سلامونه ګرانو کتونکو، دیدار یوسفزی یم. د امازون د فری کورس په سلسله کې دا نوی ویډیو چې ده دا د پراډکټ لیسټینګ په حواله باندې ده. پراډکټ لیسټینګ د ستاسو د پراډکټ سیل په حواله که زه ووایم چې د ټولو نه مهم سټپ دی، نو دا به دروغ نه وي. د هغې وجه دا چې تاسو څومره سیل کوئ، کاروبار چې کوئ او د ګټې دپاره کوئ، نو د هغې ټول انحصار چې دی ستاسو په پراډکټ لیسټینګ باندې دی. ځکه چې په دغه ځای کې تاسو په خپله موجود نه یې، تاسو چې څه لیکئ او څنګه خپل پراډکټ پیش کوئ، لکه د هغې تصویرونه، د هغې ډسکرپشن، د هغې ټایټل، نو په دغې باندې ستاسو د پراډکټ سیل کیږي. بله خبره دا ده چې لکه تاسو مهرباني کوئ دا ویډیو سکپ کوئ مو. تاسو چې کله ویډیو سکپ کوئ، پوره ونه ګورئ، نو بیا سوالونه کوئ، هغه سوالونه داسې چې دا اول نه موجود په ویډیو کې، نو دا ګورئ. دا پراډکټ لیسټینګ به تاسو په کوم وخت کې کوئ؟ دا چې کله تاسو د سپلایر سره رابطه وکړئ او ستاسو پراډکټ فاینل شي، نو په دغه وخت کې چې لا ستاسو پراډکټ شپ شوی نه وي، راغلی نه وي، نو تاسو به دا کوشش کوئ چې لکه دغه انیشل لیسټینګ چې ورته وایي چې دا تاسو مکمل کړئ. انیشل لیسټینګ کې داسې ده که یو لکه په ډسکرپشن کې یو خبره ولیکئ، یو ورسره ایمیج اپلوډ کړئ، لږ غونته کې په دغه کې څه ولیکئ، په د هیډینګ کې څه ولیکئ، او داسې ټول تاسو په ویډیو ډیمو کې ښیم. نو دغه تاسو په شروع کې کولی شئ. د هغې فایده دا چې کله بعضې وخت تاسو لکه که برانډ رجسټر کوئ، نو په هغې کې ټیم لګي. ځینې وخت داسې چې بل څه مسله راوځي، نو هغه مسله چې بیا که فرض کې اوس تاسو شپینګ یا انوینټري راغلی او هغه هلته انتظار کوي او تاسو دلته نښتي، نو بیا به تاسو ته مسله وي. نو دغه چې دی کوشش دا کوئ چې لکه دا انیشل لیسټینګ چې دی دا تاسو د اول نه شروع کوئ، او کله چې بیا ستاسو شپینګ راشي، ستاسو انوینټري راورسي، نو بیا ستاسو آلریډي پراډکټ چې دی لیست شوی، او که څه بدلون پکې بیا تاسو کوئ نو کولی شئ. بله خبره د پراډکټ لیسټینګ په حواله به زه دا کومه چې لکه څنګه چې ما وویل چې دا د امازون چې دا لکه پراډکټ لیسټینګ چې دی دا ستاسو کوم دغه چې دی دا پراډکټ سیل چې دی ټول انحصار په دې باندې، نو تاسو به په دې باندې ډېر زیات وخت لګوئ او کوشش دا کوئ چې تاسو خپل کمپیټیټرز چې کوم دي د هغو هغه لیسټینګ راوالی او د هغې نه ځان پوه کوئ چې لکه دوی څه لیکلي، په ډسکرپشن کې څه لیکلي دي، په ټایټل کې څه لیکلي دي، بیا په بولټ پوینټس کې څه لیکلي دي. نو دا ټول چې دي په دې باندې به تاسو بیا خپل پوینټس به راخلی او هغه به لیکئ. چېرته به هم داسې نه کوئ چې دغه وکئ، دا تاسو پردی لیسټینګ چې دی هغه کاپي پیسټ کئ. د هغې وجه دا ده چې لکه په دې کې برانډ چې هغه تقریبا زیات رجسټرډ وي، یا که رجسټر نه وي هم، نو هغو سره خپل داسې د هغې دا سافټویر دی چې هغه په دې لیسټینګ باندې ګرځي، او بیا تاسو لیسټینګ چې دی هغه دغه کولی شي، ډس اپروو کولی شي. کله چې ډس اپروو شي، نو کیدای شي ستاسو هغه ټولې پیسې ضایع شي او ستاسو پراډکټ چې دی هغو مارکیټ ته دغه نه کړي، یا اپروو نه کړي. نو بیا به لکه تاسو ډېره غټه مسله وي، نو په دې وجه لکه کوشش کوئ چې څه هم کوئ په خپله کوئ. چېرته دلته به لکه داسې څیزونه نه کوئ، ځکه چې دا امازون چې دی نو لکه ورلډ مارکیټ پلیس دی، او په دې کې لکه داسې خبرې نه چلیږي. په دې کې به تاسو همیشه سیسټمیک تھرو پراپر وی او ښه په صحیح دغه باندې ځئ، نو په هغې به بیا ستاسو پراډکټ کامیابیږي. که نه داسې نه وي، نو بیا به مسله بهرحال دا ډیمو تاسو وګورئ او کوشش وکئ چې لکه په دې باندې تاسو ځان پوه کئ. اکاونټ کولاو کئ، د انټرفیس ته به راشئ. که نه یې راغلي، نو دې ځای نه هم تاسو راتلی شئ، او دا مختلف آپشنز دي، دا هم تاسو بیا کتی شئ. خو دا انټرفیس به تاسو ته وښئ. نو کله چې دې له راشئ، نو کټلاګ کې به وایي تاسو ایډ پراډکټ. کله چې ایډ پراډکټ خبره راشي، نو تاسو به دې دغه ته راولي، دې پیج ته فایند یور پراډکټس ان امازون کټلاګ. که دا اول نه تاسو څه خرڅوئ، نه تاسو دلته کتی شئ په UPC EN یا ISBN په نوم باندې یا SN په نوم باندې. که تاسو نوی پراډکټ خپل لانچ کوئ، که هغه هول سیل یا که برانډډ وي، که نه، نو دلته به راځئ. I am adding a product not sold on Amazon. چې مخکې زه خپل پراډکټ لانچ کوم او هغه چې دی هغې نه ما خپل لکه دا UPC چې دی بارکوډ اخیستی دی، نو دلته بیا تاسو راشئ I am adding a new product. چې کله تاسو نوی پراډکټ تاسو به د هغې کیټګریز او سب کیټګریز کتلی، څنګه چې ته ما مخکې خو ویلي هم وو، لکه موږ به کیټګریز او سب کیټګریز څنګه ګورو، هغه تاسو هلته په نور ویډیوز کې تفصیل کتی شئ. خو بیا هم لکه دلته که موږ
اوس دا یو دی که دلته مو ښکته راشو دا دلته ټیک ده نو دا اوس ګوره دا کچن اینڈ ډایننګ کې ټاپ 100 نه دا کیټګري ده او دا بیا چې دی دا سب کیټګریز دي انسولیټډ کپس اینډ مګ ټیک ده نو دغه شانتي غټه کیټګري او لاندې بیا د هغې دوه یا درې سب کیټګریز دي ښه دلته چې کله موږ رالو دا اول نه ما زما یو پروډکټ دی نو دا اول نه ما منتخب کړی دی خو بهرحال که تاسو اوس یو پروډکټ ګورئ نو دوه طریقې دي یو په دې ځای کې ډایرکټ سرچ کې هغه تاسو ته راولي چې کوم کیټګریز دي کوم سب کیټګریز دي او که په خپله براوز کوئ نو هم کولی شئ لکه اوس زه ټوسټر فرض که دلته ګورم نو ټوسټر ماته پته ده چې دی به موږ ګورو په هوم اینډ کچن کې هوم اینډ کچن چې کله موږ کلیک کړو دا موږ دویمه کیټګریز له بوځي او هغه د کچن اینډ ډایننګ د دې سب کیټګري ده بیا به دلته ګورو چېرې دا اوس د دې نه لاندې بله کومه د دې سب کیټګري ده نو دلته که موږ راشو نو دا بیا سمال اپلاینسز کې راځي د کچن ها دلته بیا موږ کو نور ښکته راشو نو آخري کیټګري به دلته موږ د دې ښکاره شي پاټ جوسر مایکروویو اوون دی اوون اینډ ټوسټرز ټیک شو نو دا لکه زمونږ فانل کیټګري شو نو کله چې دا فانل کیټګري راشي نو اوون اینډ ټوسټر دا به ستاسو ته دا مختلف راله نو دا ستاسو کتی شي چې هوم اینډ کچن ته لاړو په دې کې کچن ډایننګ او سمال اپلاینسز او بیا اوون اینډ ټوسټر اوون اینډ ټوسټر کې موږ دلته راشو سلیکټ به کړو ټوسټر دلته اوس راړو نو دونه به موږ لکه په دې کې ګرځو چې کله موږ دغه شو دا سلیکټ کړو نو موږ به دې پیج ته راوړی دا اولنی پیج د پروډکټ لیسټینګ خو تاسو دلته یو بله خبره هم کوم که دا خو ما تاسو هسې پوه کولی شئ لکه دلته براوز کې دلته هم تاسو ډایرکټ هم کتی شئ لکه اوس که تاسو یو پروډکټ دی اوس دغه ټوسټر موږ ګورو نو که دلته موږ ولیکو او دلته بیا کلیک کړو دلته موږ ته دوه میچینګ کیټګریز فاوند کړو ټیک شو هوم اینډ کچن کچن ډایننګ سمال اپلاینسز اوون ټوسټر ټوسټر بیا دلته که ګورو نو اپلاینسز سمال کچن اپلاینسز په دې کې تاسو هر یو منتخب کولی شئ چې کومه تاسو مطلب دا دی چې تاسو ته دغه اسانه فیزیبلی لکه دلته چې اوس موږ رالو نو دا پیج موږ ته بیا کولاو شو څنګه چې ما تاسو ته ووایي ښه اوس اوله خبره ستاسو دا تپوس کوي چې ستاسو پروډکټ چې کوم دی د هغې ویریشن شته که نشته ویریشن مطلب دا دی چې دغه پروډکټ دی فرض که اوس زه دا ټوسټر دی نو ټوسټر قسمونه څه زه مختلف ویرایټیز پکې دغه کوم سیل کوم که نه نو که هغه په کلر باندې که هغه سایزز باندې که هغه په بل څه باندې نو هغه ویرایټي شي نو بیا به تاسو یس یا نو کوئ دلته دې ټول نه مخکې به تاسو راځئ پروډکټ آی ډي له پروډکټ آی ډي چې دی هغه کم دغه چې ما تاسو ته مخکې ویلي په جي ټي آی ان باندې چې موږ کم بار کوډ اخیستی یو پي سي نو د هغې نمبر چې کوم دی هغه یو پي سي به تاسو اخیستی که چا ویډیو نه کتلی وګورئ دلته به ولیکو او دلته بیا د هغې موږ دغه سلیکټ کړو چې یاره دا جي ټي آی ان دی ای ان دی یو پي سي څه شی دی نو عموما لکه جي ټي آی ان ورته ډېر خلک ولیکي یو پي سي ورته ولیکئ بهرحال دغه څه مثلا ده بیا به دلته تاسو لیکئ پروډکټ نیم نو پروډکټ نیم کې چې دی دا په دې شروع کې چې کوم پوره دغه راځي دا هیډینګ راځي هغه دلته پروډکټ نیم کې موږ لیکو دا هم ډېر زیات ضروري دی ځکه چې دا څومره کیچینګ وي څومره ښه خلکو ته اټریکټ کړي او ستاسو دغه ډېر ډیفاین کوي نو تاسو به دا پروډکټ نیم ډېر په طریقه لیکل غواړئ زه اوس پوه کوم او برانډ نیم که برانډ نیم ستاسو وي خو ډېره ښه ده که نه نو دلته تاسو جنریک هم لیکلی شئ لکه جنریک ټیک ده او که جنریک کار نه کوي نو ان ای ورته هم اکثر خلک لیکي دا هم کار وکړي ان ای ورته ولیکئ او دا ټول چیزونه تاسو ډک کړئ نو نیکسټ پیج له بهله ځئ چونکې اوس زما سره بل دغه نشته یو پی سی نشته نو ما چې کوم خپل لیسټینګ کړی تاسو ته هغه ښیم خو داسې طریقه بیا به لکه دې نه پس یو پیج له تاسو ځئ سیو اینډ فینش به کوئ ښه اکثر بله خبره زه غټه خبره دا کومه چې دا ډېره زیات ضروري ده چې کله تاسو برانډ نیم ولیکئ نو دوی به بیا تاسو له وایي چې موږ ګورو نه برانډ نیم چې دی هغو به سرچ کوئ چې فرض کړئ سرچ کړي دغه نو بیا به تاسو نه منظورېږي که برانډ نیم نه یې په سرچ کړي نو بیا به تاسو ته وایي چې یاره که ځینو خلکو ته دا وایي چې موږ ته اوس تاسو دغه ایمیجز راولېږئ د دې نو تاسو به ریل ورلډ ایمیجز لیږئ ورته ریل ورلډ ایمیجز داسې دي لکه چې چا په لاس کې کپ نیولی یا ټوسټر دی یا څوک ورسره ناست دی داسې نه چې کم کمپیوټر باندې جوړ شوي نو چې کله تاسو ولېږئ نو په هغې کې ورځ دوه لګي اکثر نو دغه شي دا بیا تاسو دغه چې دی دا برانډ چې دی هغه اکسپټ کړي خیر دی که په امازون باندې هلته رجسټرډ یې که نه خو هغه برانډ نیم چې نه نو هغه به اکسپټ شي رجسټریشن جدا شی دی اکسپټن جدا دی ټیک ده نو دلته به لکه
تاسو خپل برانډ نیم ولیکئ دا کله چې دغه شي دا کنفرم شي نو بیا به تاسو د دې نه مخکې تللی شئ. دلته اوس زه راځم ما چې کوم خپل لیسټینګ کړی دی هغه چونکې د ما سره بل یو پی سي دی وخت کې نشته نو تاسو ته په هغې کې ښیمه چې لکه دا څنګه طریقه تاسو کولی شئ بیا دې سره. دلته که مونږ وګورو دا لکه اوس دلته ما خپل لیکلی پراډکټ آی ډي نه دلته ما خپل پراډکټ آی ډي کې دغه یو پی سي لیکلی دی دلته مې بیا ورته دا یو پی سي ولیکو. ښه دلته اوس چې دی دلته به تاسو خپل پراډکټ نیم سره د خپل پراډکټ هیډینګ لیکئ. لکه هیډینګ مطلب دا دی چې په دې کې څه څیزونه اپلیکیبل یا ټول به تاسو لیکئ. لکه اوس دا فرض کې یو کمپیټیټر دی او یټي والا دا یټي والا شو دی اوس څه وایي دا ځای دا ما چې کوم هیډینګ تاسو ته یا عنوان وي هغه ټول دلته لیکلی کېږي که نه دی څه وایي یټي ریمبلر 14 مګول ویکیوم انسولیټډ دا ټوله خبرې ولیکله نو کله چې تاسو د پراډکټ نیم کې لیکئ نو هغه به دلته تاسو ته په امیزان لیسټینګ کې ښکاري. دا لکه اوس یو بل دی دا اوس که موږ وګورو دلته اوس دوی خپل هیډینګ دغه ورکړی دی سویس ټیک او 14 اوز او دا که نه نو دا چې د دیو دا پراډکټ چې دی دا ډیفاین کوي نو دا ډېر زیات ضروري دی چې دلته کله تاسو لیکل کوئ نو دغه ته به ګورئ چې ستاسو پراډکټ نوم چې دی ښه ډیفاین کولی څوک شي او دا تقریبا د 200 لیټر پورې تاسو پکې لیکلی شئ 180 دي که 200 دي. ښه اوس برانډ نیم بیا ما ورکړی دی نو برانډ نیم ما دا ورکړی دی دا هغو بیا دغه که دا ورځ دوه په دې کې ولګېدې بهرحال ما ورته بیا ایمیجز ولیږل او هغو دا برانډ نیم سلیکټ کړو. بیا چې کله تاسو کوئ نو بیا به تاسو ته وایي چې آیټم ټایپ کیورډ که نه نو په دې کې تاسو ایډیټ کولی هم شئ لیکلی هم شئ. لکه اوس دا زما دا کم دغه چې وه تاسو ته واپس راشم دې ته نو دا چې کومه کیټګري چې وه نو کومه کیټګري چې وه هغه دا وه چې لکه کپ اینڈ مګس په آخر کې راځي که نه هوم اینڈ کچن او سټوریج ارګنایزیشن تھرماسز انسولیټډ بیوریجز دا نو دا کیټګري وه ټیک ده. نو دلته دیو دا خبره کوي چې لکه کومه نه آخري سب کیټګري ته ما ولیکل انسولیټډ کپس اینډ مګس دا راله. بیا نمبر اف آیټم اوس ته چې یو دغه خرڅی دغه پراډکټ خرڅی نو دا پراډکټ څومره دي لکه ځینې خلک بنچ خرڅی بنچ داسې چې لکه په یو دغه کې 15 پراډکټس اویلیبل لکه دا مونږ وایو یوټنسلز دي که نه مختلف یا سمڅۍ دي په هغې کې مختلف قسمونه دي نو هغه چې دی که فرض کې د یو نه زیات وي نو هلته به ولیکئ. بیا یونټ کاونټ پرایس دا ستاسو د پراډکټ په حساب باندې دا تاسو ته بدلېدی هم شي. یونټ کاونټ پر یونټ پرایسینګ که نه نو دوی اوس دا وایي چې لکه دغه چې دی دا یونټ کاونټ چې دی د کاونټ یونټ څه دی نو کاونټ یونټ چې دی دا د دې سایز چې کوم دی هغه 14 دی او بیا میجرمنټ بدلته موږ لاندې کولو لکه دوی وایي چې دا په څه شي کې دی نو موږ ورته ولیکو چې اونس دی ټیک ده دا موږ ډیفاین کړو. سایز چې دی ضرورت نشته دلته وروسته موږ لیکلی شو سایز میپ سمال لارج د ما سره ویرایټیز نشته ویریشن نشته نو دغه کلر یو کلر دی نو بلیک ما لیکلی دی. ښه اوس کلر میپ بلیک دا ضرورت لکه دې کې ډېرې خانې داسې چې هغې ضرورت نه تاسو به د خپل پراډکټ مطابق دا لیکل وکئ. کله چې دلته تاسو دا پاڼه ډکه کوئ او دغه شي سیو اینډ فینش به راشي که فرض کړه په دې کې څه مسئله نو دلته به تاسو ته سرې نښې بر راځي او هغه به وایي چې دا تاسو فیل کوئ. ټیک ده کله چې موږ دا یو دغه نه واوړو نو دویم له بیا موږ راشو ویریشن لا نو ویریشن چونکه ما تاسو ته خبر وکړه چې زما د پراډکټ ویریشن نشته که فرض کې ستاسو وي نو به دلته بیا تاسو راځئ او هغې له به چې دی شو کانټنټ کرنټلی لیو آن ډیټیل پیج ښه دغه دی لکه موږ چې په ډیټیل پیج باندې څه لیکلي دي هم هغه دی که فرض که زه وایم چې یاره ویریشن شته ځکه چې په شروع کې ورته ما نه دي لیکلي نو دا موږ بیا ټیک مارک کوو نو که ستاسو په پراډکټ کې ویریشن نو تاسو به ویریشن پیج له راشئ په ویریشن کې بیا مختلف آپشن چې لکه په سایز باندې کلر باندې څنګه چې بس هغه تاسو به هغه شانتي هغه خپل ویریشن پای کې ولیکئ خو د هر ویریشن دپاره به بیا تاسو ته جدا یو پی سي کوډ پکار دی دا تاسو ته پکار ده چې پته یې دی خبرې. بیا آفر لکه موږ راشو نو آفر ګوره که تاسو آفر لګوئ په دغه باندې دا تاسو کولی شئ دا پراډکټ آفر که نه یور پرایس تا دا دی خپل پرایس دی دا دی سیل پرایس دومره دی او سټارټ ډیټ د کم نه د کم پورې تاسو سیل لګوئ. بیا په دې کې راشئ چې آیټم کنډیشن دلته ما لیکلی چې نیو دی او آفر کنډیشن نوٹ کو نور سو سره لګوئ. میکسیمم کوانټیټي بعض د خلک دا وایي چې یاره زه په آفر کې په یو دغه 2 پراډکټ سیل کوم یا 3 سیل کوم یا یو سیل کوم نو دغه بیا تاسو کوانټیټي لګولی شئ. هینډینګ ټایم دا ټول بیا د پراډکټ متعلق چې صحیح هغه تاسو بیا
په دې کې خپل دغه کولی شئ. سټاک چې دی فلحال د ما انیکټیو دی، کاناډا او میکسیکو کې اویلیبل نه دی. دلته چې اوس دی بیا کمپلاینس نه به راشي، نو کمپلاینس صرف د هغو دپاره چې څوک چې په یو پراډکټ باندې دا تاسو دغه کتی هم شئ چې لکه مختلف پراډکټس دی یو ځای کوي په دې کې. بیا لکه دې ته دا چې دی دا صرف وایټل انفو ستاسو ضروري دی، ویریشن کې لیکئ که نه دی ضروري، آفر هم ضرورت نشته، کمپلاینس هم ضرورت نشته. امیجز له اوس مونږ راشو، امیجز باندې به بیا تاسو دغه کوئ چې امیجز به ډېر ښه اپلوډ کوئ. اولني دوه درې چې دی هغه پکاره چې تاسو دغه اپلوډ کوئ، دا کم چې وایټ بیک ګراوند والی دا ضروري دی چې اولني درې او ښه های کوالټي امیجز به وله اخلئ او دا به اپلوډ کوئ. نو دا تاسو بیا د دې ځای نه نور امیجز لکه اوس دلته اپلوډ یو امیج تاسو اپلوډ کولی شئ. بیا به راشو مونږ ډسکرپشن ټیب له. نو ډسکرپشن چې کوم دی په ډسکرپشن بیا ډېر زیات ضروري دی. ډسکرپشن داسې دی لکه دا تاسو ټول پروډکټ ډیفاین کوئ او په ډسکرپشن کې به دا خبره لیکئ. ضروري دا ده د چا ډسکرپشن ګوره د چا لیسټنګ به نه پټوئ. که چا لیسټنګ تاسو پټ کو نو د امیزون سره ډېر ریسورسز دي په ګوګل باندې هغه ګوري او بیا ستاسو لیسټنګ چې دی هغه ان اپروف کوي او بلکې کېدای شي چې پروډکټ دله هم بین کوي. نو چېرته به هم د پردی لیسټنګ د کمپیټیټر نه پټوئ، دا خبره یاد ساتئ. په دې کې غټه خبره په ای کامرس کې چې مونږ ویلو هغه دا ده چې لکه په دې کې به تاسو دا فیچر چې بیا کله کوم ځای څنګه ښکارېږي دا دلته ښکارېږي. لکه دا دی یعنې اباؤټ دس پروډکټ دا ما لیکلي دي. دغه شان چې دی یټي والا که مونږ وګورو اباؤټ دس پروډکټ دا دی. دا کم چې اوس مونږ لیکو که نه دا به دلته راځي په امیزون باندې، او اول چې مونږ په هیډینګ کې لیکلی نو هغه بره دلته راغلی و. ټیک ده. نو دلته که مونږ راشو ډسکرپشن، نو ډسکرپشن 5 پورې مونږ دغه کولی شو ټیبس کولاولی شو د 5 پورې، 5 نه زیات نه دي. نو په دې کې به تاسو کوشش دا کوئ چې لکه دلته اوس ګوره ایډ مور یا که مونږ ریموو لاست یو ته لرکو نو بل ایډ مور کولی شو که نه. دې کې به دا کوشش کوئ په لیسټنګ کې. کمال دا دی چې لکه په دې کې به تاسو دا خبره کوئ چې یاره د کسټمر ته څه فایده ده. لکه تاسو به د پروډکټ خپل پروډکټ دغه داسې کوئ، داسې به ډیفاین کوئ چې کسټمر ته څه فایده ده. نو هغې کې به بیا د پروډکټ هغه کوالټي راولئ. لکه تاسو اوس وایم چې ډرینک ایټ یور اون کنوینینس، په خپل وخت سکی شئ. ولې سکی شئ چې دلته دا ګوره مګ از میډ اف 18 or 8 stainless steel with double wall vacuum insulation. Its premium food grade quality keeps it rust free and erosion free. کنه لکه ولې تاسو په خپل وخت دغه کولی شئ چې د 12 hours پورې په اخره کې رالم چې 6 hours پورې دا کافي چې دا هارډ ساتي او 12 hours پورې کولډ ډرینک پکې تاسو دغه ساتلی شئ، یخ ساتلی شئ. دغه شانتې دویمه خبره زه کوم چې کیپ یور فنګر سیف. نو بیا به زه دا ډیفاین کوم چې مونږ څنګه خپل فنګر چې دی هغه سیف ساتلی شو. بیا دریم که زه خبره کوم چې سوپر ایزی ټو واش، ولې ډش واشر سیف دی. نو بیا په دې کې به زه هغه خبره ډیفاین کم. آوټ ډور کمپینین تاسو وړی شئ سپک دی دغه دی، دا به تاسو ټول تعریفونه. نو دا لیسټنګ کې دا ډسکرپشن چې دی دا انتهایی زیات ضروري دی، ځکه چې د دې ډسکرپشن دغه کی پروډکټ فیچر کې دا په ډسکرپشن پیج دی. دې ته خیال کوئ دا پیج ډسکرپشن دی، خو کی پروډکټ فیچر چې دی د ډسکرپشن له بیا راځم دا پکې دلته چې دا به کوم ځای لیکو. نو دا کی پروډکټ فیچر چې کوم دی که نه هغه څنګه چې ما تاسو ته وښو هغه دا دی. دا اباؤټ دس ایټم بیا چې کله دا راځي نو دا به دلته لیکلي. دغه شانتې د بل که لیکلي دي نو دلته د خپل دا لیکلي دي. ټیک شه. ما چې کوم لیکلي دي نو زما هغه داسې اپیر کېږي په دغه باندې په امیزون باندې. ټیک ده. نو تاسو چې څومره ښه لیکلی شئ، څومره برابر لیکلی شئ، نو هومره به دا خلک یې ګوري او دا فایده ده. اولنی امپریشن د تصویر نه چې تصویر ستاسو ډېر های کوالټي. دویم چې دی هغه بیا د دې ته ګوري خلک چې پروډکټ سیل کوي، ځکه چې تاسو خو موجود نه یې نو ستاسو دا هیډینګ به ګوري خاصه څه دي پکې غټ دغه. او بیا چې دی ښکته بیا راځي ډسکرپشن کې. نو ډسکرپشن کې نه لکه کی ورډز کې نو هغه به دلته تاسو لیکئ. او بیا خبر راځم ډسکرپشن نه چې اوس دا اصل کې پیج ډسکرپشن دی، خو دا کی پروډکټ فیچرز مونږ ته په 15 دغه کې لیکلی شو. دا ولیکل مونږه. بیا ډسکرپشن دا دی لکه پیج ډسکرپشن، خو دلته به اوس مونږ پروډکټ ډسکرپشن لیکو. دلته اوس تاسو ته یو خبره کوم که ستاسو دغه چې دی پروډکټ چې دی هغه هلته رجسټر دی نو دی تاسو له A+ کانټنټ ځای درکوي، او که نه رجسټر نو بیا به تاسو ساده لیکئ. تاسو اوس پوه کومه لکه اوس دا دغه چې دی
دا زمونږ کمپیټیټر یټي ریمبلر چې دی د ډېر غټ برانډ دی او دا الته رجسټر دی. نو ګوره دا اوس د ډسکرپشن هغه ځای چې دی دا د نه دوی پکې دا تصویران لګولی ویډیوز پکې لګولی شي ټیک شو دلته پکې دام لیکلي پروډکټ ډسکرپشن کې دا ټول دغه لګولی دي او دا تاسو کته شي تر دې ځای پورې دا ټول دیولې ځای ورکړی دی ځای پورې دا دیو په ډسکرپشن کې داسې لیکلی شي. اوس که د چا سره A+ کانټنټ نه او هغه ډسکرپشن لیکي نو دې نه به تاسو ته پته لګي چې دا په امازون دا برانډ رجسټر دی که نه دی. دیو سره اوس چې دی دا ګورم اوس شته او کنيشته دیو هم description کوم دی buy this item دا دی لکه ګوره اوس دا دلته product description وینئ نو دې سره لکه د دې نه دا پته لګي چې لکه دا برانډ چې دی دا رجسټر نه دی او د ډسکرپشن product description لیکلی دی دا دغه دی دا A+ کانټنټ نه دی ټیک ده. نو د دې نه تاسو بیا څنګه چې ما دلته خبره کوله تاسو راشئ نو بیا که تاسو لیکئ نو تاسو به صرف په سمپل جملو کې لیکئ او هغه څیزونه چې کم تاسو لکه بره لیکلي په هیډینګ کې لیکلي کوشش کوئ چې څیزونه نه تکراریږي ځکه چې کله امازون ګوګل کوي خلک نو ګوګل مختلف څومره چې ستاسو سره کی ورډ زیاتي نو هومره بیا په سرچ کې زیات راځي. نو کوشش کوئ چې لکه کی ورډز تاسو مختلف دغه لیکي که تاسو بیا وایي زه به تاسو په دې جدا ویډیو جوړه کړم چې لکه دې څنګه ټیکنیک دی او څنګه لیکل غواړي خو بهرحال لکه تاسو کو دا ویډیو وګورئ او ځان پوه کړئ نو دا هم پوره ده. دا مونږ بره لکه بیا ډسکرپشن ولیکو نو ډسکرپشن ما تاسو ته ووایي چې A+ کانټنټ والا به څنګه ښکاري او بیا چې د چا برانډ رجسټر نه دی دغه سره نو د هغو به څنګه ښکاري. دلته مونږ دا سیو اینډ فینش بیا به مخکې ځو نو بیا به مونږ راځو بل پیج له نو په دې کې اوس کی ورډ کیورډ پیج کوم کولاو کو بده کې به سرچ ټرم راځي. سرچ ټرم چې دی اوس دلته دا ډېر زیات ضروري دی تاسو سره دلته یو آپشن شته په دې کې به تاسو دا کوشش کوئ چې څومره مس سپیل دغه دی که نه د هغې سپیلنګونه غلطي لکه اوس تاسو لیکلی ډېر خلک ټایپ کوي نو چې بیا ستاسو دا پراډکټ راخلي لکه اوس مګ سپیلنګ دی MUG نومه MOG هم لیکلی دی کپ د COP هم لیکلی کافي او سپیلنګ دا دی دا ټول مس سپیل دی کنه روغ پکې روغ مالته لیکلی دی اوس مس سپیل هینډل او یا که د هغې نه زیات صحیح څه پکې ستاسو نه پاتې کنه نو ټول تاسو دلته لیکلی شي او دا تاسو په خپل دغه چې دی که تاسو فرض کړئ جنګل سکاوټ هغه اپ تاسو سره نو په هغې کې دا تاسو ته ټول راوړي او تاسو کتی شئ چې زموږ کمپیوټر څه لیکلی دي هغه شانتې تاسو بیا هم مختلف لیکلی شي. نو مس سپیل به دلته راشي ځکه چې اکثر سړی څوک سرچ کوي کپ سرچ کوي نو کیدای شي او د COP ولیکي نو کو COP ولیکي نه دا کله چې موږ د سپیلنګ په ګوګل باندې غلط ولیکو او دوی چې موږ له بیا هم آپشن راکړي نو هغه دی چې لکه هغه خلکو الریډي دغه لیکلي مس سپیل چې دی هغه لیکلي نو دې څیزونه ته به تاسو هم خیال کوئ. کی ورډز کې به دا ولیکئ څومره چې راتلی شي تقریبا دا 180 لیټرز پورې دي که څو پورې دي هغه به تاسو ته بیا میکسیمم دغه وښایي چې څومره تاسو لیکلی شئ. بیا مور ډیټیل پیج دی نو مخکې به دا سیو اینډ فینش کوئ په مخه به مخکې ځئ. مور ډیټیل پیج کې لکه ستاسو پراډکټ سره که څه متعلق تاسو لیکلی شئ که نه ضروري نه ده چې تاسو په دې کې ولیکئ لکه لانچ ډیټ ته ولیکو ریلیز ډیټ ته لیکئ فرض کا اوس که آیټم ډسپلی ډایمنشن دا بیا ضروري دی که نه چې لینث یې څومره دی ویډ څومره دی هایټ څومره دی بیا دلته هم تاسو پیکج ډایمنشن لیکلی شئ دا ټول ویټ که لیکئ هغه پکې لیکلی شئ. اوس کیر انسټرکشن نما ډش واشر سیف نو دا بیا آیټم ټایپ نیم دلته نیم ولیکئ دا مختلف لکه خو ضروري نه ده چې دا تاسو ټول ډکوئ کم اپلیکیبل بس هغه ته لګوئ سیو اینډ فینش. کله چې تاسو دا سیو اینډ فینش کړئ نو دوی به 15 منټه تقریبا اخلي چې دغه کې دا تاسو ته بیا لکه اوس په دې کې زه څه چینجز کوم او زه بیا راشم واپس نو دا به وایي چې 15 منټ پس تاسو بیا دغه چینجز کتی شي. نو دا بهرحال د پراډکټ لسټینګ په حواله دغه غونتې ویډیو وه وړه غونتې ویډیو وه خو په دې کې مین خبره ده چې لکه تاسو خپل کمپیټیټرز وګورئ بار د هغو ټول دغه تاسو سټډي کوئ چې یاره دیو مطلب دا دی چې څه لیکلي د هغې نه ښه د لیکلو کوشش کوئ ځکه چې دا واحد څیز دی چې په دې باندې بس تاسو پراډکټ خلک ګوري 3 څیزونه دي. اول چې څوک کولاو کې امازون باندې سرچ کړي نو اول دا زر وګوري چې یاره دا امیجز او دغه څنګه لګولي دي که نه څه څه دي پکې دا ټول وګوري د هغې نه پس بیا هیډینګ ته وګوري چې یاره
دا د عادي او بیا قیمت ته وګوري چېرې دا په دې قیمت زه اخلم نو کمپیټیټر څه قیمت دی بیا ښکته راشي نو که ګوري نو دا هم وګوري ډېر خلک که نه دغه 2-3 سیزونه ګوري پراډکټ ډسکرپشن له بیا راشي ته پته ولګي چېرې دا A+ کانټنټ دی که نه دی او نور لکه ښکته بیا نور راشي دغه یې ګوري ریویوز یې ګوري دا سیزونه نو په کار ده چې لکه د دې ریویو 5 سټار دی دغه شانتې بای فیچر دا خلکو ریویو ورکړي دا تاسو هم بیا کته شئ بله خبره ما په هغې کې هم دا کوله چې 1 سټار ګوره کمپیټیټر هغه 1 سټار 2 سټار همیشه ګورئ چې خلکو دلته څه لیکلي 1 سټار په دې پراډکټ کې څه داسې کمی دی چې هغه تاسو امپروو کولی شئ نو تاسو چې کله بیا سپلایر سره خبره کوئ نو دا هم تاسو پکې دغه کولی شئ منشن کولی شئ چې یاره دا سیزونه پکې نه دي پکار یا دا مونږ امپروو کوو